سلامونا احترامات ورونو دا نن چې په کوم ځای کې مدا زمونږ خپل ذاتی علاقه ده مونږ چې په کوم ځای کې رهایش پذیر یو د دې ځای چې کومه د مازیګری خوندونه دي کومه ښکلا ده کومه حسین نزاري دین واقع ده دا تاسو ته ستاسو په مخامخ شیشه باندې ښکاري د دې ځای حسن او د دې ځای چې کومه ښکلا ده کومه حسین نزاري دي دلته تاسو ګورئ پټ پټ د مرغانو د چغار به هم تاسو ته درځي چې سړی له واقعي د خوب ورولي که نه دا چې کومه پیپ تللی دی دا د اوبو کنکشن دی دلته دا مونږ د لرې لرې خوړونو نه راولو په دې پیپونو کې چې کومه دی مونږ ته اوبه راځي په دې ځای کې چونکې مټیریل د کور د کنسټرکشن دپاره چې کومه دی را رسول ګران کاري نو دلته مونږ ځان له یو مشین سیټ کړی وو د کرش دپاره چې مونږ پې تیار کرش کاو او حالانکه روډ نشته وګورئ بره بالکل روډ به تاسو ته په نظر باندې رانه شي ګوره خپل دا کیمره لږ داسې بره ته وم روډ ډوشتم نه صحیح ده صرف لنډه غوندې لار ده لنډه او تنګه خو بیا هم چې کومه دا موټر سایکل راغلی دی په دې کوټه باندې ولاړې دي دا وګورئ دا چې کومه دی ټول دا چې پکې بیا زمونږ چې کومه دی ذاتي حجره ده دا ځای دا وګورئ لوړ لوړ دنګ دنګ غرونه دا چې کومه دی دلته چونکې د بجلی رسایي ګرانه ده نو دلته دیو سولر پینلز لګولي دي شمسي شیشې لګولي دي او د دې نه چې کومه دی دیو بجلی پیدا کوي او داسې بجلی چې چرته به هم لوډ شډنګ تاسو په سترګو باندې اوم ونوینئ څلېرش ګنټې چې کومه دی دلته بجلی دا په دې کوټه باندې بوټي موټي شوي دي دا نقصان هم دي ځکه چې کله باران وشي که نه نو دا بوټي دا زیرې چې دي دا اوبه ابزارب کوي اوبه جذب کوي نو ما دې د وجې نه چې کومه دی کوټې سسیږي سوبی شروع کیږي خو د دې لاندې چونکې پلاسټک یې ورکړی دی یا تاسو ته ښکاري نو د دې د وجې نه چې کومه دی اوبه کنټرول وي او دا چې کومه دی دا مین سړک دی مین سړک داسې ټیم چې دلته په دې ځای کې سړک اړووم نه خلک به پیدل راتلو د دې غرونو نه چې کومه دی دا لرګي به وړو دا وښه به وړو دا چې کومه دی زمیندار چونکې دې ځای خلک زیات تر زمینداران دي نو پیدل چې کومه دی په دې ځایونو بیا دا واښه او دا لرګي دا هر څه په مخه کړي وو چې ډېر زیات چې کومه دی ګرانه وه اوس چونکې الحمدلله د روډ دا فیسلټي راغلې ده دا سهولت راغلی دی او خلک بھرپور د دې نه فایده اوچتوي د دې غر په سر باندې که زه تاسو ته وښیمه نو دلته یو غټ میدان دی ټیک شو دومره میدان زه خو دا ویلی شما که چرته څوک اراده وکړي په دغه ځای باندې د انټرنیشنل سټیډیم د جوړښت چې کومه منظوري ده که دا وشي نو بالکل یو انټرنیشنل سټیډیم په دغه ځای باندې جوړولی شي دا زه لږ زوم کومه په دې ځای کې ټیک ده چرته به موقع میلاو شي هلته به هم زه تاسو ته چکر درکمه هلته به هم بوزم تاسو چونکې دلته د میدانونو هم کمی دی داسې میدانونه ډېر شته نه دا علاقه غریز علاقه ده نو دا وګورئ دا ماشومان تاسو ته ښکاري ځان له چې کومه د رزي غوندې ګراؤنډ جوړ کړی دی او په دې ګراؤنډ کې دیو په مازیګری ټایم کې چې کله دیو د سکولونو نه راشي او فارغ شي نو دلته راشي دی او د خپل ځان د مشغولولو دپاره چې کومه دی داسې لوبې موبې لګوي بلکې د واک دپاره ډېر خلک په دې ځای باندې راځي او هسې چکر داسې لګي د اکسرسایز دپاره او نن سبا چې کومه دی الحمدلله دلته هر رنګه فیسلټي دی خلکو ته چې کومه دی دا پرووایډ ده فراهم کړې ده حکومت ورته فراهم کړی ده د سټوریج دپاره د اوبو د سټور کولو دپاره چې دی دا ټینکۍ خلکو لګولي دي که نه غټې غټې ټینکۍ دي په دې کې چې کومه دی اوبه سټوري بیا د دوه درې ورځو دپاره خلک دا استعمالوي دا کنکشن ما تاسو ته وښو چې ډېر لرې د خوړ نه راغلي دي که نه مونږ ورته خوړ وایو دلته چینو نه دا کنکشن شوی دی او په دې کې دا اوبه راځي او دلته سټور کیږي او بیا لاندې خلک یې د پخلی د مقصدونو دپاره دغه شان د سکلو دپاره چې کومه دی بیا خلک دا استعمالوي او دا چې کومه دی مونږ یو ساده مشین جوړ کړی دی چونکې لاندې مونږ د کنسټرکشن اوس کړم دی او لږ نور هم کول غواړي نو په دې باندې به مونږ ساده پولی د سیمپل پولی چې څه ته وایي دې باندې به مونږ خاوره راخیجو او نیمه خاوره به په دې کوټه باندې اچوو ټیک ده او غټ سیستم به کوو دا شان دا غوزان دي غوزان چې کومه دی په دې کې خو نشته غوزان خلکو کړي دي داسې ډېر شتم نه خلکو سنډلي دي خو دا غوز چې کومه دی کې اوس ډېرې دانې دي تاسو ورته اخروټ وایې که نه اخروټ نو واقع ده داسې غریز او بیا داسې چې کومه دی زرخیز دی دا د الله تعالی یو ډېر غټ کرم وي په انسان باندې چې داسې یو ځای په دې ځمکه باندې په دې ورکوټي پلانټ باندې نصیب شي
واجد دے واجد دے یوټیوب چینل نه وکول او کړه دا ورسره پروموټ کما یوټیوب چینل نه وکول او کړه دا نو ما دا اکثر دی وبل نه ته پوس کو چې واش ټایم دي سومره شو سبسکرایبر دي سومره شو خو په فنی بوای څه شته لکه چینل نوم دې څه ده فنی بوای 377 377 دا د دې چینل نوم دې ډېر مزاحي او خپل ویډیوز په جوړې نو تاسو غمو ګورئ او انتهای به دومره بشي چې چینل ته صرف یو پر ورشي کنه نو د خندان و بیا خلینه راټولېږي او دا چې کوم لري دا سه ټالنت دی چې اواز کې کده دا وې ک په خوشحالي کې وې ک دا سه غم کې هر څه کې بته دا ویل ولې دا چې کوم لري د جمعات امام هم دی مؤذن هم دی خپل نات خوان هم دی خپل سنگر هم دی او وی خام خا جون کې هر څه پکاري کنه چې پزړې د سارمان پاتې نشو وقیدا زما خو د ترز وې دی زه خو ډېر زیات سپورټ کوم خو د چینل له بلاړ شي خامخا او چینل بوله سبسکرایب کوي او و به ګوره چې واقعا دا چې کوم کنټینټس جوړې نو آیا دا د کتلو دي کنه دي واقعا زه خو هم چې د کتلو دي نو وجه شرط اوس روانې په دې ټیم کې اذان بکې زه بس الله دې کامیاب کوم تم پکې دعاګانې وکزم چې کېدې شي ان شاء الله مزل در شمه د خیره څخه زه ورزه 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 ان شاء الله نور به مونږ تاسو سره دغه شان ویډیوز او دغه شان خولي چې کومه د روزمره ژوند واقعیت دی دا به سره شیر کو تاسو زمونږ چینل سره بالکل ټچ وسی او سم چې نوې ویډیو راځي نو ان شاء الله دا به تاسو ها یو نوې سیس به درته خیمه ځکه چې پتلو ته کې تاسو نوې سیس وګورئ کنه نو حیران دریان به پاتې شئ ګورئ په دې لارو باندې چې کومه ده د خار او دا کومه چې داسې سس خلک دی کنه دا نشي تللی دا وګوره دا بوټي دي ټیک شو دا بوټي چې کومه په خپل چار دیوارۍ کې کرلې دي دا د چار دیوارۍ یو ښکلا ده خو یو نوی سیس دا دی کنه چې او کبل دی دی کې بتله غواړي ټیک شو دا درته خیم دا جوار دی جوار ټیک شو دې ته چې کومه دی وږې وي او دا وږې چې کله پوخ شي کنه نو دا بیا مونږ د دینه وړه کوو خو چې کله پوخ نشي دغه شان کچه کچه خلک ورته نو ډېر خوند کوي او داسې راشئ دا ګلاپونه وګورئ ټیک شو دا شان دا شلتالو شلتالو کمې ته چې اړ وایي ټیک شو کنه په دې کې لږ تر اوسه پورې نه دي شوې ته مونږ شنډې شلتالو وایي چې نشته پکې انځر خو چې کوم به هر سحر کیږي او بیا تشیږي ځکه چې سحر ټیم کې دا زیات خلک چې کوم له شکر او دا خوري دا ګلابونه وګوره دا ګلابونه ټیک شو دا مونږ چې کوم اکسترا پروت دی چې کله په دې ټینکې کې اوبه زیات سٹور شنو راځي دی مونږ کې سٹور کیږي نو د هر سیس د پاره وخت د سوچ او فکر کول په کار ځکه چې بغیر د سوچ او بغیر د فکر نه ژوند دا نیمګړی او دا اکسترا پایپ چې کومه ده دا هم د بوټو موټو ته دا دی ته لګېدلې ده چې کوبه چرته زیاتې نو بوټي پیو بکو ټک شو چې بارانو نم شوی دي سیلابونو راغلي دي نو په دې ټیم کې وبم مخ فراخ دي نو د بوټوم کیږي ډېر مننه ډېر شکریا.